د خپلو ماشومانو خاص خیال ساتئ. نن سبا د ماشومانو غله چې دی هغه ډېر زیات راوتلی دي او خاص کر په ګرمۍ کې چې دی دا غله ډېر زیات راوځي. په ګرمۍ کې اکثر د مشران چې دي دا په کورونو کې ودی نو لارې کوڅې چې دي دا خوشي نو اکثر د ماشومان چې دي دا دکان ته وځي یا هسې لبو ته کوڅو ته وځي نو په دغه ټایم کې دا غله راځي او دا ماشومان چې دي دا پټوي. دغه شانتې کورونو ته چې دي دا هم وردننه کېږي. اکثر د کورونو دروازې چې دي دا کولاوي نه دي کورونو ته وردننه کېږي او د کورونو نه هم پټوي. دغه شان د کورونو نه چې دی نور غلاګان هم کوي. نو په دې ګرمۍ کې خاص خیال ساتئ. د خپلو کورونو دروازې چې دي دا هم بندې ساتئ او خپل ماشومان چې دي هغه په کور کې هم پوه کوئ. دې سیټ ته به تاسو ته هم دا ویډیو ښکارېږي. د دې ماشومانو سره هم دغه شانتې واقعه شوې ده. کس ورته ولاړ ده په لاره کې ټاپیانې وله ورکړې دي او نشې وله ورکړې ده. نو د یو چې دی د هغه ټاپي نه ده خوړله یو نه دی نشه شوی او بل نشه شوی دی. نو بیا د ده ځان په سجوړ باندې چې دی خلاص کړی دی. خو بیا ډبل ون ډبل ټو واله چې دي نو دی اسپتال ته په ټایم رسولی دي. نشې وله هم دومره تیزه ورکړې د مرګ نه چې دي د بچ شوي دي. نو دغه شان تاسو د خپلو ماشومانو چې دی هم خیال ساتئ. بل خپل ماشومان چې دي هغه په کور کې پوه کوئ چې د ناشنا کس نه چې دی ټاپیانې هم مالئ که نورې څه کیلونې له درکوي هغه ته هم مخلی یا د ناشنا کس سره چې دی د هغه سره ګاډي ته هم مخېږئ. بل که تاسو په کور کې وده کېږئ نو ورونه چې دي هغه تاله کوئ چې ستاسو ماشومان چې دي هغه د کور نه بهر ته نه وځي. ځکه نن سبا د غله چې دي دا ډېر زیات راوتلی دي. بل یوازې ماشومان نو ستاسو د کور نه نور سامانونه چې دي دا هم ایستی شي. نو دا یو شارټ غونده کې پیغام و. ما د دې سره شیر کوم. تاسو مخکې راولی شیر کړئ د ثواب په نیت باندې چې نورو کسانو ته هم دا ور ورسي.